راځو لغتونو ته. اولنی لغت وایي veterinarian، یو د حیواناتو یو ډاکټر ویل کېږي داسې veterinarian. او دویم دی میکانیک یا مستري. دریم سیلز کلرک، معنا یو پلورونکی. او څلورم فیکټري ورکر، د فابریکې کارګر یا کارګر. A factory worker. And a photographer معنا یو عکاس photographer. او a baker معنا یو پخونکی a baker. بیا دی وی ask and answer، سوال وکړي او جواب ورکړي. What's his job؟ د هغې وظیفت څه دی؟ He is a mechanic، هغه یو مستري دی. What's her job؟ د هغه وظیفت څه دی؟ She is a veterinarian، هغه یو د حیواناتو ډاکټر دی. What's his job؟ د هغه وظیفت څه دی؟ He is a mechanic، هغه مستري دی. اوس راځو صفحه 30 ask and answer. لغتونه دي وی listen and sing. غوږ ونیسئ او ووایئ. Jack's a mechanic. وی Jack is a mechanic. Jack یو مستري دی. د Jack is شارټکټ Jacks دی. لکه څنګه چې موږ وایو چې I am شارټکټ I am. You are شارټکټ you are. Is not شارټکټ isn't. او are not شارټکټ aren't. Do not شارټکټ don't. نو همدارنګه د Jack is شارټکټ Jacks. یعنی نومونو سره که چېرته تاسو اپوسټرافي هغه علامه هغه کامه غوندې علامه ورکول کېږي پاس، خو اس ورسره بیا وروسته ورکول کېږي، نو دا د is شارټکټ ورکول کېږي. لکه علي اپوسټرافي اس چې ورکړي بیا الیس، یعنی علي is شارټکټ شو. او هم possession or ownership هم ښیي. ښه راځو Jack's mechanic وایي Jack یو مستري دی. جمله چپ لاس ته اوله جمله ده وایي Jack's a mechanic. Jack یو مستري دی. A very good mechanic، یو ډیر ښه مستري. He fixes cars all day، هغه ټوله ورځ موټر جوړوي. او in the repair shop، جوړونې دکان کې یا د ورکشاپ کې. Jack's a mechanic به لیکلی دی وایي Jack یو مستري دی. A very good mechanic، ډیر ښه مستري. He fixes cars all day، ټول ورځ موټر جوړوي. او in the repair shop، په ورکشاپ کې. اصل کې د دې مطلب دا دی چې دا به تاسو سندره غوندې وایي. لکه زه وایم چې Jack's a mechanic، a very good mechanic. He fixes cars all day in the repair shop. داسې نو دا یعنې سندره غوندې ویل کېږي.